السلام عليكم. صار وقت دي شفاق بجيري روان يو وهان سيتيزن هوم تا باسپورت ريس حكومة اپلائي مي کرده ده خدا غير نمي ويديو نو کري اغم از يير شو بس مي ذهن لرا ده ما جستا و سردار سي شريك ما وهان سيتيزن هوم تا روان ما تاستو و طول طريقه مو خامة چه باسپورت لبا اپلائي سن کوئي سسي حسابي دا غير طول ریکوائرمنٹ هر سامان دی وم پوکه مرازه زما سره وسه سار وخت دی دا چې ایس من نه نکړي دازه د یونستان او سره وته ما او ما هم د بس سټیشن دی دا مې نه روغه چا نه وی خشه بیا اشاره ته انتظار دی إذا أشنا شيش جو ورمان داغم دل ترول كسو بوليسيو كنه حالا كرول فالو كي نبا چرت جنگ ويني نبا شر ويني نارمال خالات خبر عبر هر سو تو چاته سمو اتا د سوک سنو دا غ شي نشته که ته سو وار سکار تا د سو غواز هم نه کړ له اشاره شنه فرمان نه دا مخامخ تیرې دار بس سټیشن دی دا هر ځای چې جدا جدا بس مطلب یو ځای ته یو بس بل ځای ته بل ځای کې خاص اکزیکټ ځای د باغ سټیشن ما دای دې چاینی سار سار وخت کې راو دي رہی شپږ بجې راو دي بس ته انتظار کوي سو سکون دې ځي سو کار دې نه دي سو کار دې ځي سایکل هو بار ګوټ ولاړی ا دې غاړه بس راځي ایتم راغی بس راغه خو زه به ویډیو ځکه بندوم چې زمونږ هر څه چیرې پیسې مایسې هر څه ورکول په موبایل باندې نو هر شی سکین کول دي پیسې مایسې دلته څوک نه ګرځي په جیب کې پنډو کې منډو کې نه ګرځي دا بس راغه دا نه سودو دی نو زه به ویډیو بندوم ځکه چې پیسې به زه مطلب لومړی ورځ ته پیسې ورکای وروسته به ګاډي دخلی دي وروسته به خوراک کړم دا وینې له خره بس راختلي چې زه ته ورسم چې مطلب بس نو تاسو مترو ته کېږم بیا به ویډیو ام دغه چې عوام دې چې نه عوام ټول ویډیو نشم ورکړم دا لړې رشه ده ها تر ټول لړ نه ویډیو کوم کنه نو یو ورځ کې بیا نه اپلوډ کیږي زه را ورسید
ده هو ارتك سويلي ده اتش ده ارتك سويلي ستاب ده دا عوام روان ده بخبل خبل کارونه سار وقت ده اي تنگ نوستي دي نوست ساڑه ست بجي دي دا اتش ده روڈ کراس کنه دا لان ده غاره زائده بده مطلب آغ زرطبتی دي بده سر باردن نشي آغ سربوزی چی روڈ کراس کر عوام ولاڑ مخلوق ولاڑ لے نان بو جی بل بمن ڈر سائی پیو سر راہ دن نشو ابل تی کو سوزن کو رو تھا لغلتم دوم را محلوب دید سار سار دی بدن این رو طول چاینا روی خشده دید پانو همون گوزینا تش لیپ دید پاکستان کی کمان دو رو پیاده گرزیدم تو دل دو رو پیاده دا بانای دید دی بر چا پلار لارش مخلوق در راه دلو نغرا چوس بن شه نه داوس روان یو کیدر میٹرو سٹیشن دلته یو دا کار دی موټر سایکل دی ټول بیلې واره دی خو خواږه برشاد ولړې تا ته پته نه په پاکستان کې وجه موټر سایکل په بل سر باندې आवाज نه ایستې نو هغه ته موټر سایکل نه وای دا مهمه مترو سټیشن دی ته دې چې څو ګردن نشي کله چې دم بیلم به سړی راځي نه پوېږي نه چې په کوم سیټ دن نه ما په کوم ځای نه ځکه چې ټول سیډونه چې یو شانتي زه به په خپل باندې درې بیرې ګیر شوم څنګه به ته وځې د وته هم لار سړي ته نه معلومه دي سیسا عوام پاسې درې ټول جد ماجد دي سم دلته تر سر موبایل یې بس په موبایل باندې ورسې پیسې مې سي کیش مې دا څو پیټ نه مې نو چې کیش څه ته وې لکه چې چې څه شیم کنه هغه به ټول په موبایل باندې هر شی په موبایل مې ټول کوم دومره غنې اوس ګورم عوام را روان دي څوک منډې وه څوک په مزه روان دي څوک ټوګونه وي دلته چې اوس به بیا زه ویډیو لږه سټاپ کوم ځکه چې کله ټیکټ مطلب رالی نو بیا به ورته موبایل مخامخ کا اسکین کا وای هر شی بدل د سکین کای پیسې مې سي روپای چیرې ماته کې سوګنه پیجنې دا هر چا سر موبایل او سکین موبایل او سکین بوډا ځوانو وړکې که شرب کې نه هو بس سکین ځکه چې دلته ټول سیستم چیرې په موبایل باندې دی تا غل دوست چیک ان بکیم لاکیږي صرف بیگ میں ایک دسر آقا بلے صرف چیک کوئی اوئے ادی والا د میٹرو سٹیشن سکن شو بیگ چک شو بس انتظار دے
او جورج غلطان ما حد يعرفه. لا هو مروان دي غني تو غرا خدا تو بامي سيركل يا موت سيركل يا خير ادن نكدي سيركل ناش بس موتور را جداري کو دور رکھی 1 منٹ 30 منٹ 1 منٹ 30 سیکنڈ کے بھائی چنگرا هوا مدار دے انتظار گئی کدا برا دی او ہو اتنا گنا مخلوق وزر آگلے دے ایو سر دے پتہ نہیں کہ بلو رو گل دے ماوان دے را خطر دے آغا زیم بڑھ دے ناظرین آوان چک کئی سو سٹیشن دے وان نا پلے پلے آوان چک کئی مخلوق ولار لے سوک ناس دے سوک خفا دے سوک خوشا دے دے فيلم ليس جد ما جد ناظرین دا دے اخیرانی سٹیشن وست دے وست پا میٹرو چینج کو اور بل تا بخلی جو آئیت تین ان دے گورو حاو تو دادے ہاں جلد بس بل بس چینج کو بل تے انتظار دیں سور میں ان کے راجے اگزامنٹ دیں سٹیشن ناو راجے بس بل چینج کو پاکر ہوئے سر اللہ سفروں کو وست دے وست پائی چینج کو دو سٹیشن آئی تن مخت اتلیل دی پیدا یو سٹیشن دے اس بارا گورو جو بکم سر گوزو وس پدې هم د بخپل مان دی دا ټول یو شی دی پدې کې هیڅ پات نه لګی چې په کم سیټ سره لا شو په کم سیټ نه دا یو ټرای کو چې څه جلګي دا یو ټرای کو ما که صحیح و خاط نو پدې کې هیڅ پات چاته نه لګی چې سټیشن کم نه دی دا وینې عوام وینې پتوکر آکو شننا طول یو شان تی زیاد ایس پا دا بگنده لگی مکمل پا یو سیڈ بر آکو شی پا بل گواده بیا پا دنده لگی آہا ہا دیس ون از دیس آم رائٹ آئی تین یس ایکزیکٹلی ایس رائٹ
نال دا یو دے بیا دا سیٹیزن ہوم دے ٹھیک دے ہا پر تو کرا لا مما وے اس نے جے غلطی خو ما زئی بہ واسلہ ہم دشینا دا وین ہے مزید چانا کی مزید مزید لازم ما بده خپل زندګی کې بار دومره تپ ته چرته وایل نه شو او دنه په هر ګوټ کې ایس یو کیمرا دا چانا په دې سیدا ایس یو کیمرا وایي دا وخت مونږ روان یو په مترو کې دا د مترو د چانا مترو هات دی به په پاک دا د یو پاکستان درو ډیر شه دی درو پاکستان هم په پاکستان کې دا چلیږي نه مزید مزید چانا کې څه شي دی تشي مزید مزید پا پکم سیټ کې زیږي راځن نشي په یو گیټ راځن نشي په دې زیږم په دې پالاسي دا نو مانی بول سره مانی په پوره ورو وس ما ده نه خطول را معلومه نه نه وتول را معلومه پدی کې وته کله لگا غار ته رسو ورا کې دی خو بګینې شي چاینا نه بچړ ته دې بار ته تینې شو ته بس دا غټ کار ګرزا چې وکم سیټ لاړ یو سیټ تبوزي دا سټیشن دی سٹیشن نه نه اوس دا چې پاکستان مې نو دې سٹیشن د بهر اچھا کار و دراتلو په ایمان دا چې دې دا مې مېپس لګې درې دې دا دې په دې کې چې دې زه خو به پوهېږم نه په خپله مانا سټیزن هم دی آی تھنک سټیزن هم دا غل نمبر 1 دی زیړه نه هچي دا پدې کې اف اف ته اف باندې به ایگزټ کېږم خو وس چې دلته دی دلته اوس مساله ده دلته لرن دا سې دی چې دا مخامخ سکن دی دا سکن دی سکن ارزه کې سکن هم زمو ویډیو په بندوم سکن کوم بیا وزم ویډیو بند شو چې څه اخلي کیدره څه اخلي نو څنګه به اخلي دلته به سکن ګورای وی چیټ علی پی ته سنا ده م بیا پیسې دی دا ټول چیرې دا مطلب چې جاسر موبایل نه مجي او کانس پکې ما وستیش ایگزٹ چیرے ڈی دے اور فی دے اسے بیمان دے لم زان دا ٹریننگ کول غوڑے چیز اللہ رے سڑے ہو کری جن چیز سنگ بوزے سنگ بنوزے اور جو منہ اور اسے رادم رکشے ہوں ایگزٹ ہاں سٹیزن ہوم دس ون ٹھیک تھے آؤ وہ کو چائنا کے اس وسطہ سے وہاں الحمدللہ
مرة تشانا وامرا روان دي هونته چې راو رسیدو پرون سار د نشو ما نن ته راوتم تا چې را څه شه ده چین دې ته چین وې چین ازغه به لارو بوزم ها څه کاله ته وي ګالي دې په ایمان چې دا په کبال کې په پاکستان کې خرڅې کینو زمونږ خزانه به پولګیږي مخلوق صفائی کوي دا لږ بجې دې صفائی نه روانې دي ګاډي خو دې ګاډي دې چی دا وینې استاد دا به کې خراب دی دغه یو بګه خو دا چې د ووهان سټیزن هوم سنټر واپس کې به ویډیو نه کوم دا هغه وجه دا ده چې دا خو یو ګنټه د ویډیو رسېنه دا خو ویډیو نه دا خو فلم شو یا په بوګان را روان نه پاتې نه خپه دي دوی مون پاکستان ته ځو دا وینه رو دا چې دې سټیزن هوم ته زه راځم نشو دلته چې دې دلته مون پېښ شو که زه نشو اې دې مخامخ پېښ شو که ولاله اتس رايت چانا ده چانا بھائی پڈنگ کی مان دے راشه کا چا سر ویزن نو ویزن نے لگی چا دے کنا پڈنگ کی راشه پڈنگ کی اگا پشاڑ توڑو چرا تختیا اگا سان دے راشه دابی نے This is China. داس جی تاسوینه په پاکستان کې داس دازینونه تاسوینه دا بچا کوم زېږي او خدای پاک مې دا چې سټیزن هوم دی دا ما نور ډیر زنو ته پکې تره مو ما ویډیو غان نه وکړ ما سوچ نه دی دا اوس مې سوچ راغې ما ته ودرې غړ تر پښتانه وکیم ګوري آنلاین ګوري دا سره سټیزن هوم سنټر دی ویډیو باندوم دن نظم معلومات کو پاسپورٹ رالم یا ویڈیو دوبارہ سٹارٹ ہوں جو پاسپورٹ رہا ہم ویڈیو سٹارٹ ہوں دوبارہ تک جس کو میں نہیں ہوئی کہنا جو خزان نہ پوئے گا مانا جب کم سے ہیڈ لاٹ شما پردے ہم لکھتے پردے پراپرٹی تھا او ہو ہو او ہو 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 دادا نظر دے سیکیورٹی والے میں بادشاہ پاسپورٹ کم سے ریسیو کم ہول ڈاؤن را لمنو آئی تھنک یس یس آئی ایم رائٹ یا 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 دس ون اوڑتا پیسے موڑتا ہوں پھینکڑے پیسے اوڑتا لاڑے وزی زما پاسپورٹ روڑی اسی نے چور رکھڑے
سوشو تلي ورقت باسبور نمبر ولي كا نوم ولي كا تيم ولي كا هر سمشو الحمد لله باسبور راه خان دي ندي جيت ماي باسبورت اند جيت ويزا done everything is done finally get visa passport mailo show visa clear show teo kal la para yo chide de shpagum yash travel chide da kal le de shpagum yash la para chide agat taqriban 200 rmb da aur de yo kal la para chide agat 400 da no دایو کا اللہ دی خوب پریوزی خن پریوزی خدا دا چې مطلب کڑاو بګینه کنه دوباره دوباره راتله بګینه ټول اور چې مطلب کلا او افلای کا ویزه را پارا نو د دې حساب هغه چې کلا چې نشته راشي نو نشته دا راشي طالب کلر چې مطلب کم چې نشته کم ټیچری اغه بتاله سلور پیپر ادھر کې هغه کې بتایو اکاؤنٹ باندې وکولاو کې پبل باندې وسیم کولاو کې پبل باندې چیرې نو ویزه ته فلای کوي شي سو شپږو پیپر بدر کې د هر یو شي ځان ځان لای او هر څه چې ستا بده تسکی کې په پاسپورت او هر څه په مطلب په پاسپورت او بدر کې وکړي چې ستا هر څه اکاؤنٹ په پاسپورت کولایږي سیم په پاسپورت کې راځي هر څه باندې دا څنګه باندې کوی راځي هیڅ پکې ګران نشته ایزي دی هر څه صرف دا ده چې چاینا ته راځن نشي بیا دې مزیدي چاینا ته راځن نه کېږي دا ده چې لومړی په پاکستان کې جیریا په سوال باندې سلوټین سے چکر ادھر گئی پولیس سٹیشن ته چلته لاړ شنه بو بیلدی نشته باران دی حالات خراب دي نو کړي را کړي وړي دلته چې دي کړي د مړې ته بګی نشتا نه خان شتا نه نواب شتا هیڅ څوک هم نشتا کار شي ځان لوي ټول مخلوق ټول خلق یو شان دي دا زوس لاړه ما در دې دومره غټ افس ته چې را دوا دې نه شما سکیورټي نشتا دې شتا هو مطلب دا سنشته چې ټوپه کې دی او آرمي دا پولیس کی اور سم چل لینا عام مخلوق ولاڑ لے بس صرف وردہ چین دی صرف لکھی سیکیورٹی بس ولاڑ لی صرف دکم خدمت کئی لاڑ شی پوئے گنا سے چل لے سے چل لے سے ڈائریک بری پوئی ایون چی انگلش ول نہ ورزی پتا ہو بر ٹرانسلیشن کے دلا سے بری اونی سی جدی سی کوا دی سی زادی سی زا ہر سامان نے بری پوئی کی نو دادا اچھا ہے نا ہر ستا سوری تو نور ستاسو خوښه ده که راځی ویلکم که نه راځی نو ښه دی پاکستان ځکه چې خرچه به دې نه کېږي بس ډوډۍ به خورې دال به خورې لوبیا به خورې ښه برابر به سر کړي